یاو دسی لړن غونتی نظم دی مسنوی یعنی دوی زدا ز لا تر اوسا خړ پړ نه ام ګرځیدل شکر ز لا تر اوسا خړ پړ نه ام ګرځیدل شکر ک ګرځم هم چاته ملاس نه دی نیولې شکر زکه په غره کې تیګي باسم کلختیو باسم کلخی وینځم کلخار څخه مړس پیو باسم خو زم خپل خلخانه خسرا او سپینا ساتم خپل پر د پوش غیرت ساتم جکسترګی مینا ساتم خدا رشوت نه اخلم خدا بدماشان نه ساتم د خایستو پشان بل چا باندې ځان نه ساتم څک میاش کورته غوخه یو نسم سبزی واخلما په دی پیسو خی پی خوری باټه چپلی واخلما مور ته با نکړم چې ملګری می کوژده کړی وا دغه چپلی خو یې له ما سره واده کړی وا بل وار پیسې غونډوم خی سپینې جامې وکړما توره نستۍ باندې څه بل خیل ته نخرې وکړما مور ته پلمه کړم چې د کلی خان لمسی پیدا و جامې وکړې راته هسې زړه سوی پیدا و یاران خانان زما له موره دواګان یوسی د دوی له مخې نه په مفته بلاګان یوسی زړه مې د تیږې لاندې ږدم خو خپل مقصد نه وایم زه په ملګرو او خانانو پسې بد نه وایم ډېره